شپه مو بخیر. زه احمد شکیب دوست یم. په نننۍ خپرونه کې اکثره مطالب د کورونا وایروس په اړه دي. په هیواد کې د تاوتریخوالو پر دوام ریپورټ او مرکه هم لرو، خو اوس د کورونا وایروس په اړه یو خبر راخلم. په امریکا کې د کورونا وایروس له کبله تر دې دمه څه باندې 25,000 کسان مړه شوي دي. د کورونا وبا د جمهور رئیس ټاکنې د ولسمشر ټرمپ د کارونو په اړه په یوې ټول پوښتنې بدلې کړې دي. تمه دا ده چې ولسونه د ټرمپ او جو بایدن ترمنځ یو کس د ولسمشر په صفت انتخاب کړي. یو نومان د مهاجرت ضد سخته تګلاره لري او په سوداګرۍ کې د امریکایي تولیداتو د ودې پلوي کوي او سیالې نرم دریز لري او د صحي خدمتونو کلک ملاتړ ده. خو د کرونا وبا ټولې معادلې بدلې کړي دي. په دې اړه نور معلومات له سمیع الله جلالزین اخلم چې له ورجینیا نه راسره ده. جلالزین صاحب، لومړی د کرونا وایروس د پیښو په اړه تازه معلومات شریک کړي او بیا به پر ټاکنو د دغې وبا پر اغیزو خبرې وکړو. شکیب جانه سلامونه تاسو ته. زه به لومړی په امریکا کې د کرونا د تلفاتو راخلم. کرونا وایروس تر اوسه په امریکا کې تر 25,000 ډیر کسان وژلي دي او د 915,000 څخه ډیر کسان په دې ویروس ککړ شوي دي. په تیرو دوه درې ورځو کې هر ورځ په امریکا کې د 2500 په شاوخوا کې کسان کرونا وایروس وژلي دي. بلخوا کرونا وایروس په امریکا متحده ایالاتونو کې د جمهوری ریاست د انتخاباتو پر کمپاینونو هم ناوړه اغیز کړی ده. دغه شپې ورځې په امریکا کې د انتخاباتو د کمپاینونو دي، اما اوس جمهور رئیس ډونالډ ټرمپ او د هغه رقیب جو بایدن تر ډیره د کرونا وایروس په وړاندې د مبارزې په لارو چارو بحث او خبرې اترې کوي. په داسې حال کې چې په امریکا کې د کرونا وایروس له امله د وژل شویو شمیر تر 50,000 اوښته او په میلیونونه کسان وزګار شوي، جمهور رئیس ټرمپ د خپل کمپاین پام د هوساینې د عصر له پروګرامونو څخه ملي ژغورنې ته اړولی دی. ولسمشر په دې برخه کې ډیر قوي نه دی، هغه د یووالي پر ځای ډیر نفاق رامنځته کوونکی دی. جمهور رئیس ټرمپ د کرونا وایروس د کړکیچ په اړه د ورځنیو خبري غونډو پر مهال په وضعیت حاکمیت لري، خو یو شمیر منتقدین وایي چې هغه له دې غونډو څخه د ګټورو معلوماتو د وړاندې کېدو پر ځای د ځان د شهرت لپاره ګټه اخیستې ده. د ولسمشر دغه کار ډیر محبوبیت نه لري. په وروستیو اونیو کې د ټرمپ د تایید کچه رالویدلې ده، ځکه هغه د ټیستونو مسؤلیت ایالتونو ته وسپاره، د اقتصاد د بیرته پرانیستلو په اړه ضد او نقیضې څرګندونې وکړې او د ملاریا د درملو په شانې د غیر ازمایل شویو او حتی خطرناک درملو سپارښتنه وکړه. صحي متخصصینو د پنجشنبې په ورځ د ولسمشر د هغه پیشنهاد په وړاندې غبرګون وښود او دا خطرناک کار وباله. ټرمپ ویلي وو د میکروب ضد مایع څخه کولی شي ویروس ووژني. کله چې یو شمېر امریکایانو د کاروبار د تړل کېدو له امله د محدودیتونو په وړاندې مظاهرې وکړې، ټرمپ د ټویټ په کولو هغوی تشویق کړل، خو څو ورځې وروسته یې د جورجیا پر والي انتقاد وکړ چې محدودیتونه ژر راکم کړل. دا د جمهور رئیسانو ډېر معمول تخنیک دی چې ملامتیا په بل طرف اړوي او هڅه کوي چې د ښې برخې کریډیټ خپله واخلي. جمهور رئیس همدارنګه د شپې تو ورځو لپاره پر مهاجرت بندیز ولګوه او چین یې د غلطو معلوماتو په ورکولو تورن کړ، هغه ځای چې ویروس پیدا او امریکا ته خپور شو. بلخوا که څه هم د دیموکرات کاندید جو بایدن د کمپاین غونډو پوښښ کم شوی او عمومي غونډې لغوه شوې، خو د هغه د تایید اندازه لوړه شوې ده. دا ممکن د هغه پلان وي. کارپوهان وایي په حکومت کې د بایدن د کلونو کاري تجربه او د باراک اوباما د مشرۍ پر مهال د ایبولا ویروس په وړاندې مبارزه د دې لامل شوې چې د هغه موقف پیاوړی شي. هغه څه ته په پاملرنې سره چې موږ یې د ټرمپ د حکومت د کارونو ننداره کوو، دا به د بایدن په ګټه شي. دا د دې معنی نه لري چې دا انتخابات ختم شوي. په هیڅ شکل ختم نه دي. د ټرمپ سیاسي بخت به په دې کې وي که تر ټاکنو مخکې ویروس کمزورې شي او اقتصاد بیرته د ښه کېدو په طرف لاړ شي، خو د ویروس د دویمې څپې او په مني کې د تړل کېدو اټکل کېدای شي د بایدن له وړاندوینو سره مرسته وکړي. سمیع الله جلالزی، د امریکا غږ، ورجینیا. ګرځو افغانستان ته. د افغانستان د عامې روغتیا وزارت وایي چې په یوه ورځ کې 133 کسان د کرونا په وایروس اخته شوي دي. چارواکي وایي چې دا لومړی ځل دی چې دغه شمېر کسان په یوه ورځ په ویروس اخته کیږي. په دې سره په افغانستان کې د کرونا وایروس د ټولو مثبتو پیښو شمېر 1,403 ته ورسید.
د عام روغتیا وزارت وایان ډاکټر وحید الله معیار نن په کابل کې خبريالانو ته ویل چې دوی تازه 423 مشکوک سمپلونه په لابراتوارونو کې کتلي دي. د معلوماتو لمخې تر دې دمه 24 کسان د کورونا وایرس کابل مل شوي دي چې په دې کې د کونړ د عام روغتیا پخوانی رئیس هم شامل دی. پرون په هرات کې 25 په هم درلودې، په بلخ کې 21، قندهار شل، کابل شپارس، پکتیا شپارس، نیمروز و سمنګان شپک، زابل، کاپیسا، لوګر، تخار، په هر یو ولایت کې درې درې په هم، او په غور، بامیان او اورزګان کې په هر یو کې دوه دوه مثبت په هم، په بغلان، وردګ، هلمند، پروان په هر یو دغه ولایتو کې یو یو پیخه چې مجموعي د پیخه شمیره 133 ته ورسېده. ډاکټران او یو شمیر دینی عالمان له خلکو نه غواړي چې روغتیایي لارښوونې جدا په پام کې ونیسي. د کورونا وبا د افغانستان په شمول په لږ تر لږه 115 هیوادونو کې خپره شوې ده. د افغانستان په ختیځ کې د ننګرهار والی وایي چې په سروبي او مرکز کابل کې د کورونا د پیخو زیاتېدو د ننګرهاریانو د روغتیا لپاره خطر پیښ کړی ده. شاه محمود میاخیل زموږ له همکارې رڼا نورستانۍ سره د یوې مرکې په ترڅ کې ویلي چې ولسونه اوس د ویروس په خطر پوه شوي دي او ځینو کسانو په رضاکارانه ډول د عامه پوهاوي لپاره رادنګلي دي. نو که څه هم کچه ټیټه ده، اما تهدید زیات دی، ځکه چې په سروبي کې او په کابل کې اوس د کورونا پیخې زیاتې شوې دي. تقریبا مهمه مسله چې موږ د پاره وا عامه پوهاوی و چې خلک باید د ویروس په اهمیت باندې او پوښي چې د دې ضرر څه شه ده ټولنې ته، خلکو ته، کورنۍ ته. نو دا په خپل یو پروسه و چې اوله کې خلکو شک ګڼله، یعنی خلکو فکر کوي چې دا به خپور نشي یا داسې اوازې به وي چې په افغانانو دا ویروس تاثیر نه لري، په مسلمانانو نه لري. نو مختلف افواهات سره یعنی خلکو زمزمه کول، خو بیا وخت زمان سره بالاخره اوس اکثریت ولس په دې پوهیږي چې دا ویروس ژبه او سمت او مذهب او چارواکي او غیر چارواکي ټول نه پیژني. هر سړی کولی شي چې په دې باندې مبتلا شي. نو هماغه فارموله چې فاصلې ونیسي، دې لپاره مختلف فارمولې موږ په کار باندې واچولې چې نیمه قرنطینو، پوره قرنطینو، بیا نیمه قرنطین طرف ته لاړو. هغه د تفریحي ځایونه چې کوم یو په نګرار کې پارکونه او بیا بالاخره رستورانتونه او هوټل دا موږ بند کړل. سره نو اوس موږ د نیمه قرنطین په حالت کې یو. هغه په دې خاطر باندې چې مختلفو دوکاندارانو ته د خوراکي موادو یا نور اصناف چې کوم یو دي هغه لپاره هم یو ټایم ټیبل وضع کړی دی چې مختلف دوکانونه په مختلفو ساعتونو وختونو د ورځې او د شپې بیرته شي چې ګڼه ګوڼه کمه شي. اما متاسف والي صاحب، د مرکزي حکومت د ولایاتو لپاره بودیجه اختصاص ورکړی دی او بودیجه هم ویشلی دی یو شپې ولایت ته رسیدلی چې د دې ویروس سره د مبارزې په برخه کې اوس څخه ګټه پورته کړي او کار وکړي. آیا دغه بودیجه تاسو ته رسیدلی دی؟ څنګه تر اوسه پورې څنګه استفاده کړی؟ نګرار کې خو تقریبا موږ 80-90% کوم کارونه چې د کورونا په خاطر باندې تر اوسه پورې سرته رسول دي دا دوا طلب او رضاکار شکل باندې دي. که عامه پوهاوی شوی دی، عام ولسونو کړی دی، اتا ولسونو موږ یو فنډ جوړ کړی دی په نامه د ننګرهار کورونا فنډ په نوم باندې، هغې ته خلکو کومکونه کړي دي، هم نغدي او هم خوراکي مواد. نو عامه پوهاوی تقریبا د ننګرهار اکثریت تلویزیونونه، رادیو دیو، یعنی مفت تبلیغات یې وکړل تر اوسه پورې د کورونا په برخه کې. علما او همدارنګه زموږ ځوانانو، مشرانو، یعنی ټولو دلته تقریبا هغه والنټریزم یا رضاکار او د عشر په شکل باندې زیات کار شوی دی. تر اوسه پورې موږ د پیسو مشکل سره لامخامخ نه یو، ځکه پیسې د هر شي مشکل نشي حل کولی. هغه کومې پیسې چې د مرکزي حکومت نه راغلي دي، موږ ته 50 میلیونه افغانۍ ولایت ته راغلي دي او د 11 میلیونه صحت عامې ته.
نو هغه مونږه کومه برخه مصرف کړل او زیات کوم امکانات چې کوم یو هغه د محل نه برابر کړی دي. نو اوس کېدای شي په دغه لږ وخت کې یو برخه په تجهیزاتو مصرف کو صحیح تجهیزاتو باندې او یو برخه به وزلو سره مرسته وکړي. ډیره مننه کوم یا خیر صاحب، کور مو ودان سلامت سي، تشکر. مننه تاسو نه مننه کوم. له مالتیات څخه مو ډیر زیات مننه کوم. راځو د افغانستان سیاسي حالات ته. افغان حکومت وایي چې طالبانو له امریکا سره د سولې له توافقنامې نه سرغړونه کړې او هر ورځ نږدې 50 ترهګریز فعالیتونه کړي دي. له بلې خوا د ناتو له اعلامیې وروسته د سولې په چارو کې د امریکا خاص استازي زلمی خلزاد هم د جګړې له ټولو خواو څخه وختي چې تاوتریخواله راکم کړي. رحیم ګل ساروان پرې له کابل رپورټ لري. ساروان صاحب مهرباني، جزئیات له تاسو نه اورو. ډیر زیاته مننه. له ناتو راورسته د اسلامي هیوادونو سازمان او اي سي هم د افغانستان لاړخونو او سياسي مشانو غوښتي چې په عجله توګه د تاوتریخوالي کمخ ته کار وکړي. او اي سي د تاوتریخوالي کمخ د روژې د میاشتې په احترام غوښتي دی. خو د افغانستان حکومت بیا طالبان ګرموي چې په جګړه کې شدت راوستي او له امریکا سره د سولې توافق سرغړونه کوي. طالبانو بیا اوربن معقول نه دی بللای. افغان حکومت وایي چې طالبان د امریکا او د دوی ترمنځ د سولې شوې موافقتنامې ته ژمن نه دي او د ډلې تاوتریخوالي ته دوام ورکړی دی. د ملي امنیت شورا وایي چې د امریکا او طالبانو ترمنځ د هوت په لسمه د سولې د موافقتنامې له لاسلیک راوروسته د حمل تر یو دیرشې نیټې پورې په یو 50 ورځو کې طالبانو په منځني ډول هر ورځ نږدې 55 ترهګریز فعالیتونه لرلي دي او په دغه موده کې وسونهاتیا ملکی وګړو ته مرجوب لاړه ولیدا. د ملي امنیت شورا ویان جاوید فیصل خبر اعلان ته ویل چې تر ټولو خنړی ونی تیرونی و. خشونت د سولې په معنا نه دی. د طالبانو له خوا د خشونت ډیروالی سولې ته د هغوی د تعهد ښکارندوی نه کوي، بلکې خشونت ته ښکارندوی کوي. مخکې ویل کېدی په یو 50 ورځو کې له هغه وروسته چې د قطر کې تر امریکا سره تړون امضا کوي د افغانانو خلاف 2340 حمله کوي او نږدې 900 ملکی افغانان یا شهیدوي یا زخمی کوي. دا په دې معنی ده چې دوی په افغانستان کې د سولې لپاره پر خپل نیت باندې ډاډه نه دي، یا د سولې لپاره هغه نیت چې لازم دی هغه نه لري. د ملي امنیت شورا وایي چې په همدې موده کې افغان امنیتي ځواکونو په دفاعي حالت کې د طالبانو ځواب ویلی او 2020 طالبانو ته یې مرجوب لاړولې ده. یوازې په تېرې یو اونۍ کې د طالبانو 309 جنګیالي د افغان امنیتي ځواکونو له لورې وژل شوي دي. په همدې حال کې ناټو په یو اعلامیه کې له ټولو اړخونو غوښتي چې د تاوتریخوالي د کمښت ژمنې عملي کړي. ناټو ویلي چې د طالبانو له لورې اوسنی تاوتریخوالی د منلو نه دی. له طالبانو یې غوښتي چې په عاجله توګه تاوتریخوالی راکم کړي. د ناټو د دغې اعلامیې نه د افغانستان د پخلاینې لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمی خلیزاد هرکلی کړی دی. خلیزاد په خپل ټویټر لیکلي چې د متحدو ایالاتونو طالبانو توافقنامه افغانستان لپاره یو تاریخي فرصت برابروي. متحده ایالاتونه او متحدین په حقیقت کې نړیواله ټولنه پر افغان مشانو غږ کوي چې خپل هیواد او خلکو ته لومړیتوب ورکړي. د طالبانو د قطر وین سویل شاهین د اپریل په 28مه اوربن غوښتل معقول کار نه و بللی. سویل شاهین په خپل ټویټر ویلی چې امریکا سره جامع میکانیزم منلی او که هغه عملی شي سولې اوربن ته رسوي. خوانی طالب چارواکي هم د سویل شاهین د خبرو ننګه کوي. اوربند ما فکر باندې یو د شکل غواړي چې هغه د یو میکانیزم په صورت کې وسی او دغه سی اوربند فکر نه کوم چې اوس طالبان دی وکی یا د دشت یو څو ورځې اوربند زیاته پایده وکی یا د بین الافغاني مذاکرات یا سولې ته پایده وکی. خو سیاسي سیړونکو بیا وایي چې په جګړه کې شدت هیڅ لوري ته په ګټه نه دی. ملګری ملتونو سازمان همدارنګ د ناټو غړي هوډونه هم د اوس ته اسلامي هیوادونو کانفرنس دوی د طالبانو سره وختنه کړی چې باید اوربند کړی. سو الهته کېدل شي او دا د چي نړیواله ټولنه خصوصا امریکا او ناتو په دې هڅه کې تر څو طالبان سره یو چټک پرمختګ د سولې پروسه کې ترلاسه کاندي. روان وضعیت روانه جګړه په هیڅ صورت د امریکا او د ناتو د غړي هیوادونو لپاره قابل د قبول په دین شي کېدل چې دوی تمن بیان لري چې د طالبانو سره یو بشپړ تفاهم لیک ترسره ورسي. عامولس بیا د کورونا وایرس ترڅنګ لا هم د جګړو له شدت سره مخ دی. سولې ته رسیدل او د جګړې ختم د دوی په امیدونو کې لا هم د امید تر کچې پاتې دی. رحیم ګل ساروان، آشنا تلویزیون، کابل.
په افغانستان کې د سولې، جنگ، تشدد، سیاسي جنجالونو او کرونا واړه خبرونو ته دوام ورکوو. اوس هم راځم یو مهم مرکې ته. له کرونا وایروس سره د مبارزې په موخه یو شمیر هیوادونو له افغانستان سره مرسته کړې ده. د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې خاص استازي رولان کوبیا د ځانګړې مرکې په ترڅ کې زموږ همکار سید سلیمان آشنا ته ویلي چې دوی د وبا د مخنیوي لپاره $130 میلیون راټول کړي. کوبیا د مرکې په پیل کې د وایروس پر خطرونو او سیاسي جنجالونو خبرې کړې دي. On the coronavirus, this is of course a crisis of unprecedented proportions. دا پر اختیا یو داسې لوی ناورین دی چې په خوانو او خامخا به په خلکو اغیز ولري، خو متاسفانه افغانستان به هم پکې زیانمن شي، په سیاسي، اقتصادي او په سولې پروسه به هم اغیز وکړي. نو زه فکر کوم دا باید درک کړو چې د کووید 19 له امله به ورځنی ژوند د تیر په څیر نه وي. د سولې پروسه باید هم پکې داخله کړی شي. په دې وخت کې اروپایي اتحاد کوښښ کوي چې خپل اضافه مالی مرستې د افغانستان لپاره تنظیم کړي، چې افغانان وکړی شي د دې وبا په وړاندې مجادله وکړي. په خبرونو کې به اوري چې موږ د افغانستان سره تقریبا $130 میلیون مرسته کړې. دا کومې پخوانۍ پیسې نه دي، بلکې نوې مرسته ده، او په دې به افغانستان د کورونا وایروس معنی وکړي، د درملنې وسایل به واخلي او د ملګرو ملتونو صحي برنامې به تطبیق کړي، لکه د ماشومانو صحت او نور. د کډوالو بیرته ستنېدو ته به پاملرنه وشي چې د ایران او پاکستان نه ستنېږي، ځکه هغوی کېدلی شي چې د هیواد په حفظ و صحې لوی اغېز ولري. نو مهمه خبره دا ده که رښتیا غواړو چې کوښښونه نتیجه ورکړي او زموږ مرستې په ټولو سیمو کې ټولو افغانانو ته ورسیږي، باید عمومي اوربند وشي. Right, as you mentioned the peace process, that's that was my next topic. تاسو د سولې پروسه یاد کړه، په دې کې د اروپایي اتحادی اصلي نقش څه ده، او ستاسو په نظر ولې د سولې پروسه پیل نه شوه؟ په کار و چې تیر کال د مارچ په 10مه پیل شوه و، خو تر اوسه د مخامخ خبرو هیڅ څرک نشته. No progress actually, so no sign that they might sit together and talk. Well, unfortunately, the Doha agreement has raised a lot of... متاسفانه د دوحې په موافقه زیاتې هیلې پیدا شوې، خو عملي نه شوې. موږ هیله من یو چې عملي شي. اروپایي اتحاد د امریکا د کوښښونو ملاتړ کوي او هڅه کوي چې د دوحې موافقه عملي شي. لکه تاسو چې یاد کړه، د سولې افغان مذاکراتي ټیم باید د مارچ په 10مه لیدلی وای، خو تر اوسه داسې ونه شول. زه د دې موافقې قضاوت نه کوم، ځکه دا د طالبانو او امریکا ترمنځ موافقه ده چې اروپایي اتحادیه د مذاکراتو په کوټه کې ورسره نه و، خو ملاتړ یې کوو. زما په نظر ستونزه هغه وخت پیدا شوه کله چې د بندیانو آزادېدل د شر په توګه مطرح شول، او همدا ټکی داسې جنجالي شو چې افغاني مذاکراتو ته یې ستونزه جوړه کړه. د اروپایي اتحادیې په نظر د مذاکراتو څلور اصلي مسایل باید مد نظر وساتل شي. په هماغه ټکو خو 13 میاشتې خبرې کېدلې، هماغه د خبرو جوړه شوې موضوع وه، خو وروسته پکې د بندیانو آزادېدل اضافه شو او اوس مجبور یو چې د حل یوه لار ورته پیدا کړو. د دوحې موافقه د سولې د پروسې پر لور یو ګام دی، خو په خپله د سولې موافقه نه ده. The United States actually officially urged the Afghan politicians to come together and form a government. متحده ایالاتو د افغان سیاسيونو غوښتنې چې متحد شي او داسې حکومت جوړ کړي چې هم شمول وي او ټول سیاسي ډلې او جهتونه پکې شامل وي. آیا اروپایي اتحادیه هم همداسې یو څه غواړي، که یوازې د جمهور رئیس اشرف غني حکومت په رسمیت پیژني او اړیکې ورسره ساتل غواړي چې د اوسني نظام مشي کوي؟ relation with the what that the current established government. No, as far as the EU is concerned, we go along this position very much. I think we agree with our فکر کوم موږ نه یوازې د امریکا سره، بلکې د نړیوالو همکارانو سره په دې همغږي یو چې په کابل کې اوسنی سیاسي جنجال باید حل شي او ډېر ژر ورته د حل لاره پیدا شي. فکر کوم وخت ضایع کېږي او جدي ارادې او اقدام ته ضرورت دی چې په کابل کې سیاسي اختلافات لرې کړای شي او څومره چې ممکن وي همه شموله او متحد حکومت جوړ شي. اتحاد پکې مهم دی، خو باید د ګډ کار کولو داسې اراده هم وي چې ګډو هدفونو ته کار وکړي، اغیزمن وي او د سولې په اجنډا ګډ کار وکړي. د حکومت تداوم یو مهم ټکی دی، خو حکومت باید مؤثر او اغیزمن وي. نو ټولې ډلې باید داسې نقش ولوبوي چې سیاسي اهداف پکې ترلاسه شي. تاسو خبر یاست چې په کابل کې د اروپا ټولو سفیرانو په ګډه اعلامیه کې غوښتنه کړې چې دا سیاسي جنجال باید حل شي، او هغه څه چې اوس روان دي دا یوازې د هغو خلکو په ګټه تمامېږي چې په افغانستان کې یو ولسواک جمهوریت نه غواړي.
هیله ده چې روغتیا لارښوونې جدن په پام کې ونیسئ. راځو اوس هم یو بل مطلب ته. نن د اپریل 15مه د ملاریا نړیواله ورځ ده. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر مایک پامپیو ټویټ کړی چې حکومت به له خپلو متحدینو سره د دغې ناروغۍ پر ضد مبارزه وکړي. دا په داسې حال کې ده چې د کورونا وبا په ځینو بېوزلو هیوادونو کې د نورو ناروغیو پر واکسیناسیون اغیز کړی ده. یو روغتیایي سازمان له ټولو هیوادونو څخه وغوښتي چې د واکسین کمپاین ته ادامه ورکړي. نور جزئیات په ریپورټ کې. د واکسین د نړیوالې اتحادیې غړي گاوی د چړنې لمخې د کویت 19 لکبله لکتر لګه 10 میلیونه کسان به په نړۍ کې د شيري مننجیت ګزړن او زیړی په وړاندې له واکسین څخه پات شي. په پاکستان کې د ګربندیز او د خلکو به وسیلې کبله مونږ ارشوي چې پروګرامونه وځندو. د شرقي افریقا په ګڼو هیوادونو لکه بورکینا فاسو، چاد او زیمبابوي کې هم کېدای شي ځانمن شي. خو چارواکو امریکا غږ ته ویلي چې د واکسین لګول ټول پروګرامونه به ونه درول شي. د بلګې په توګه په کانګو دموکراتیک جمهوریت کې چې ګڼو نور ناروغیو سره مبارزه کوي، پکې د شیر ناروغي د واکسین لګول هم دوام وکړي. دا چې ولې دوی پریکړه وکړه چې د شری کمپاین مخته یوسي، دا و چې له ابولا ناروغي څخه لوی درس زده کړ چې د شری ناروغي د ابولا په پرتله زیات شمیر کسان مړه کوي. یونیسف وایي چې د نړۍ په ګڼو هیوادونو کې د شیر ناروغي شته چې یوازې په کانګو هیواد کې پرې 300,000 کسان اخته شوي او 6,000 مړه شوي دي، چې ډېری هغه ماشومانو چې عمرونه یې له 15 کلونو ټیټ وو. د کانګو په شمال کې په دغه روغتون کې د بیپول ډاکټرانو یوه ډله په شیر ناروغي د اخته کسانو درمل نه کوي. دلته د شیری یا سرخکان معمولی نه خېلی دل شوی دي او پر پوستي کې باندې دل کېږي چې د شیری ناروغي ښه شوې ده. خو د کورونا وایروس خبرېدل به په ګڼو مخ پر ودی هیوادونو کې د واکسین لګولو پروګرامونو د ځندېدو لامل شي. په راتلونکو شپږو میاشتو په راتلونکو یو کال کې به د ماشومانو چې زورته بدل ویلې شم له شیر ناروغي څخه ونژغورل شي. که دای شي د سیاسورپی او نور ناروغیو څخه ونژغورل شي چې واقعا د مړینې لوړکه چلري. ځینې لا حیران دي چې د کورونا وایروس مخنیوي به زیات اړین وي که د نورو ناروغیو مخنیوي. خو چارواکي وایي په داسې وخت چې خلک کورونا وایروس په وړاندې مبارزه کوي باید نور واکسینونو ته هم ارزښت ورکړي. وحید الله فیضی د امریکا غشنا تلویزیون ویرجینیا. په نورو لندن نړیوالو خبرونو کې د کاناډا صدر اعظم جسټن ترودو په وانکوور ښار کې د تیرې میاشتې یو غمجنه پیښه غندلې چې په ترڅ کې یو بوډا سړی ډبول کیږي. دغه برید چې نژادي انګیزه یې لرله په کمره کې ثبت شوی ده او ښکاري چې پر 29 کلن آسیایي سړی ګزار کیږي. پولیس وایي چې پیښه ښایي د کورونا وایروس له ویرې رامنځته شوې وي. صدر اعظم جسټن ترودو پس د څو ورځو دغه پیښه اوس غندلې او ویلي دي چې کاناډا کې توکم پالنه او تعصب ځای نه لري. د وانکوور پولیس ویلي چې مشکوک دیدګر نیولا ده. نن د روسیې یو فضایي بیړۍ د قزاقستان له بایکونور اډینا تر الوتلو 3 ساعته وروسته نړیوال فضایي مرکز ته ورسېدله. دغه بیړۍ 3 ټنه خواړه، سونتوکي او نور شیان انتقال کړي دي. د معلوماتو له مخې په پام کې ده چې بیړۍ د روان کال د دسمبر په میاشت کې بیرته ځمکې ته راښکته شي. زمونږه پوړیا دي ډاونلوډ کړئ، پښتو ژبه انتخاب کړئ او د افغانستان او نړۍ تازه خبرونه په زړه پورې ویډیوګانې، عکسونه او ګڼ نور مطالب په خپل موبایل کې ومومئ. VOA افغان او VOA افغانستان. بیا هم ښه راغلاست. ستاسو له ملاتړ څخه ډېره ډېره مننه کوم. د خوست والی پر ټولو حکومتي او غیر حکومتي ادارو غا کړی چې د مخدراتو پر ضد مبارزه وکړي. والی حلیم فدایی د امریکا خبریال ابراهیم رحیمی ته ویلي چې د پولیسو د مبارزې ترڅنګ د خلکو همکاري ډیره مهمه ده. که څه هم امنیتي ارګانونو ویلي چې د نشه یي توکو د کاروبار او استعمال په مخنیوي کې ښه پرمخ روان دي، خو والی محمد حلیم فدایی وایي چې دا مبارزه د ټولنې د ټولو قشرونو په ملاتړ ښه نتیجه ورکوي. د دغه ولایت په یو شمیر ولسوالۍ یو سیمو کې ولسی خلکو د مخدراتو پر خرڅلاو او استعمال بندیز لګولی، خو ښاغلی فدایی د ټولو حکومتي او غیر حکومتي بنسټونو همکاري لازمه بولي. له نشه یي توکو سره مبارزه باید هر اړخیزه وي. په دې کې ژورنالیستان، مدني ټولنې، علما، قومي مشران، سپین ږیري، ادارات،
خصوصي سکتور مدني سکتور حتی زموږ پانګوال هر یو په دې کې مکلفیت لري ترڅو د دې پر وړاندې باندې مبارزه وکړي. د حکومتي مبارزې په اړه ولی حلیم فدایی وویل چې تیر 1398 مریض کال پولیسو په دغه ولایت کې په 1028 قضیو کې 1048 کسان له سلګونه کیلو ګرامه نشه یي توکو سره یو ځای نیولي عدلي او قضایي ارګانونو ته معرفي شوي چې په دې کې تریاک 201 کیلو ګرامه 15 کیلو ګرامه شیشه همداسي چرس تریاک هیروئین او الکولی مشروبات. په همدې حال کې یو شمېر خلک د مخدراتو پر ضد حکومتي او ولسی مبارزې ترڅنګ له ځوانانو غوښتنه لري چې خپل راتلونکی په نظر کې ونیسي او له دغو موادو ځانونه وژغوري. مو په نظر چې نشه چا کړی د ژوند خو ډېر خراب ده. نو خو اقتصادي نشته، پیسې مې سينو نه دي، بل څه نه دي، خپل ژوند نه ډېر به بار خلی. د سړونکو په وینا د مخدراتو کار، قاچاق، خرڅلاو او بل اخره استعمال د اقتصادي ستونزو ترڅنګ ټولنه له نورو مختلف ډول اجتماعي مشکلاتو سره مخ کوي. ابراهیم رحیمی، امریکا غږ، آشنا تلویزیون. اصل امریکا عکس خبرونه غوري دوستانو تاسو پوهیږئ چې په اکثرو هیوادونو کې آزموینې ځنډیدلې دي، خو جنوبي کوریا یې بل ډول چاره کړې ده. نن د جنوبي کوریا د بیمه کمپنیو د کورونا وایروس د خپرېدو د مخنیوي په موخه لږونو کسانو د خونځي په انګړ کې آزموینه واخیستله. له آزموینه مخکې د ټولو برخوالو تبه وکتل شو او له هغې وروسته میزونه او څوکۍ په میکروب ضد موادو پاکې شوې. په جنوبی کوریا کې قیودات نرم شوې دي او ځینې کاروبارونه بیرته پیل شوې دي. د نن لپاره مو خبرونه هم دومره وو. دلته په واشنگتن ډي سي کې زه احمد شکیب دوست او زما همکاران دوست لپاره اجازه غواړم. که تاسو غواړئ چې د نن ورځې د خبرونو متن ولولئ، د امریکا غاک پښتو ویب پاڼې ته ورتلی شئ. پته ده vpashto.com. ستاسو روغتیا زموږ هیله. تر بیا. Thank you.